تاسو کولای شئ چې خپل پاکستاني سیم په بهر دنیا کې استعمال کړئ. تاسو که سعودي عرب ته ځئ د عمرې دپاره، د حج دپاره، یا قطر، عمان، هر ملک ته تاسو ځئ، تاسو غواړئ چېرې زه پاکستاني سیم هلته استعمال کړم. هلته اکثر خلکو ته ضرورت راشي یا وټساپ باندې کوډ راځي یا د بینک څخه میسج راځي یا د دې سره سره نور داسې اکټیویټیز چې هغه پاکستاني سیم نه بغیر نه حل کېږي. نو اکثر کسان موږ ته د دوبۍ یا سعودي نه کال وکړي وایي تاسو ورشئ فرنچایز ته زما دا کم سیم چې دی دا انټرنیشنل ته واړوئ، مطلب په دې باندې انټرنیشنل رومینګ اکټیویټ کړئ. نو موږ بیا فرنچایز ته ورشو، زموږ ډېر غټ ټیم خراب شي. تاسو په خپل کولی شئ چېرې بهر ملک ته ځئ، تاسو خپل سیم باندې انټرنیشنل رومینګ دلته پاکستان کې آن کړئ. اوس چې هلته تاسو لاړ شئ تاسو پې کال هم راتلی شي، تاسو ته میسج هم راتلی شي، تاسو پې خپل ځان ته لپاره وټساپ هم کولاولی شئ. د دې لپاره به تاسو که فرض کړه جیز سیم استعمالوئ جیز، نو تاسو په خپل موبایل کې په ډایل پیډ کې ډایل کړئ *444#. د دې نه بعد به تاسو لاندې به خانه کې ولیکئ 99 چې تاسو ولیکو بیا دلته به 12 نمبر آپشن باندې یا کاري آپشن تاسو ته ښایي، دلته به تاسو ته لیکلی انټرنیشنل رومینګ یا به لیکلی IR. نو په دې باندې چې تاسو کلیک واخلئ دا به تاسو اکټیویټ کړئ، دا تاسو په جیز سیم کې اکټیویټ کولی شئ. یا دې سره که تاسو سره ټیلینار سیم در سره نو تاسو به خپل ټیلینار کې ډایل کړئ *759 یعنی *759# به تاسو ډایل کړئ. دا تاسو ډایل کو لاندې پر اولنی نمبر آپشن کې تاسو ښکالي IR یعنی انټرنیشنل رومینګ، نو دا به هم تاسو په ټیلینار کې اکټیویټ کړئ. د دې نه علاوه که تاسو سره یو فون در سره یا در سره زوم در سره نو تاسو د هغو هیلپ لاین ته هم کال کولی شئ. یا د دې سره سره تاسو ورشئ فرنچایز ته ورته ووایئ یار زموږ په دې سیم باندې انټرنیشنل رومینګ اکټیویټ کړئ. نو ډېر په اسانۍ باندې به انټرنیشنل رومینګ اکټیویټ شي. اوس چې تاسو دنیا کوم هم ملک ته ځئ هلته به تاسو پاکستاني سیم کار کوي. نو که تاسو بهر ملک ته ځئ دا اکټیویټ کړئ چې هلته تاسو د پاکستاني سیم نه پیدا واخلئ. ډېره مننه.